ولسی جرګې لخوا د هغو وزیرانو له دندې په ګوښه کولو ټینګار چې د بودیجې 10% یې مصرف کړې ده. د ایډز د ناروغۍ پر وړاندې د روغتیا وزارت اندېښنه. د پوهنې وزارت لخوا د 14 ښوونځیو پرانستل. د ایران د اټومي وسلو په هکله د امریکا اندېښنه او د برتانیا د چارواکو څرګندونې. او د سوریې پر وړاندې د بشر د حقونو د سازمان د پریکړه لیک تصویب. د بخون کې او مهربان خدای په نامه ستاسو په امراله ام افغانیو څخه د افغانستان سیمه او نړۍ مهمو خبرونو ته. هغه وزیران چې په دې ندي توانېدلي چې د خپل وزارت د کرنۍ بودیجې په سلو کې 10% ولګوي باید له خپل مقام ګوښه او څارنوالۍ ته ورپېژندل شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړو وروسته د بحث وویل چې افغان دولت په 1990 کال کې 80% بودیجه په مصرف لګولې او د دې ښکارندوی کوي چې دولت خلکو ته بنسټیز کارونه ندي ترسره کړي. د هیواد د اساسي قانون پر بنسټ د حکومت بودیجې لګښت باید د بل کال د پیل څخه مخکې د ولسي جرګې لخوا تایید شي. د ولسي جرګې د بودیجې او مالي لګښت کمیسیون وایي د هغه راپور له مخې چې د افغانستان د تفتیش د مرکزي ادارې ته ورکړل شوی، د افغانستان ټولو ادارو ونه کړای شول چې د 1990 کال ځانګړې شوې بودیجه له 80% زیاته ولګوي، او همدا د دې ښکارندوی دی چې حکومت له لوري هیڅ اساسي خدمتونه نه دي ترسره شوي. د حال کې د ولسی جرګې د بودیجې او مالی کمیسیون مسؤلین وایي ولسی جرګه د 1990 کال لپاره 215 میلیارد افغانۍ بودیجه تصویب کړې، خو د هیواد یو شمېر ادارو له خپلې کچې زیات اندازه بودیجه لګولې چې دا کار هم د قانون خلاف دی. د دې ترڅنګ د ولسي جرګې غړي وایي هغه وزیران چې 10% بودیجه یې لګولې باید څارنوالۍ ته ور وپېژندل شي، او هغه وزیران چې خپله 50% بودیجه یې لګولې له خپلو دندو د ګوښه شي، او هغه وزیران چې 60% بودیجه یې لګولې باید وستایل شي. آنانی که 30% بودیجه خود مصرف کردن علاوه از اینکه عزل میشن با څارنوالۍ من حیث کسایی که خیانت ملی را مرتکب میشن معرفی شد. آنانی که 50% و کمتر از او مصرف کردن مستقیما عزل شد. آنانی که 65% بودجه خود مصرف کردن ایها استیضاح شوند نه استیضاح. چرا؟ آنانی که 65 بیشتر شدن ولو که ما یک تخفیف هم را مراد کردیم اونا باز تقدیر شوند و این فیصله که من اونجا فرد کردم به اتفاق کمیسیون ها هر فردی که مسئولیت خود
وظیفه خود ولو 1% درست انجام نمیده ما حداقل به او مکافات ندهیم، تقدیرنامه ندهیم. او وزیر که 65% مصرف کرده یعنی 6-6.5 نان آورده از 10 نانی که باید می آورد، او باید به محکمه کشیده شود. اول محکمه سیاسی که ولسی جرگی افغانستان این صلاحیت داره که بکسگشت دستش بگذاره بره طرف خانه خود بشه. دا په داسې حال کې د څه ولسی جرګه به د 1970 کال د بودیجې آخري پریکړه سبا ترسره کړي. په داسې حال کې چې د بن دویم کانفرانس ته دوه ورځې پاتې، د ولسي جرګې ځینو غړو د دغه کانفرانس جوړېدل یو طلایي چانس وباله او د افغانستان د ستونزو د حل لپاره یې پکې د زیاتې پاملرنې غوښتنه وکړه. او همداراز په یاد کانفرانس کې به د سلو په شاوخوا کې هیوادونه او 15 مدني ټولنې ګډون وکړي. لوی څارنوالۍ خبرداری ورکړ چې له دې وروسته به د ځمکو او عامه املاکو له نیونکو سره قانوني چلند کوي. د قانون څخه د څار او تطبیق ادارې ټینګار وکړ چې د ولسمشرۍ ماڼۍ د حکم پر بنسټ به د هیواد په ځانګړې توګه د کابل ښار کې د ځمکو له غاصبینو سره قانوني چلند وکړي. احمد بی قادری له قانون څخه د څار او د تطبیق د ادارې مشر په یوه خبري غونډه کې وویل چې د ولسمشر حامد کرزي د فرمان پر بنسټ باید هغه کسان چې دولتي ځمکې نیسي جعلي قوالې جوړوي او همدارنګه د زورواکۍ او په دولت کې د نفوذ له امله یې دولتي ځمکې غصب کړي قانوني چلند دې ورسره وشي. پیام ما و هشدار ما برای کسایی که غاصب زمین هستند و به اساس قوالهای جعلی و تزویری املاک ما را غصب کردن، بر خود ما با ایشان البته جدی خواهد بود. خواهش ما ایست، پیشنهاد ما ایست برای مردم ما که از غصب املاک بعد از این به صورت قطع خودداری کنند. در غیر از او با پنجه قانون مواجه خواهد شدند و با ایشان مبارزه جدی خواهد صورت گرفت. احمد بی قادری زیاته کړه چې څارنوالۍ د دولتي ځمکو له نیونکو سره د چال چلند په موخه یو کمیسیون جوړ کړی چې د کورنیو چارو د وزارت، ملي امنیت، لوی څارنوالۍ او د کابل ښاروالۍ استازي پکې په ګډه کار کوي او د ولسمشر کرزي له فرمان وروسته به یې کار پیل شي. یک کمیسیون ایجاد شد که در این کمیسیون نماینده لوی څارنوالۍ، نماینده ښاروالۍ محترم کابل، نماینده وزارت محترم امور داخلی جمهوری اسلامی افغانستان و نماینده از ریاست محترم عمومی امنیت ملی تصویب شد که بعد یک کمیسیون در لوی سلاموری ایجاد شود و مطابق به احکام بعدی که در این راستا بر ما خواهد رسید و مبارزه به خاطر تنفیذ قانون آغاز شود. دا په داسې حال کې ده چې په ولایتونو کې هم د ځمکو نیونې زیاتوالی موندلی چې سیمه ایز خلک یې له ننګونو سره مخ کړي او له دولت څخه غواړي چې د یادې ستونزې د حل لپاره د هیواد په کچه پاملرنه وکړي. افغان معلولین بېوزلۍ او بېروزګارۍ له ننګونو سره مخ کړي. یادې څرګندونې د افغان معلولینو د نړیوالې ورځې په لمانځ غونډه کې وکړې او په دولت یې تور پورې کړ چې د دوی د ستونزو په کمولو کې پاملرنه نه کوي. نن د دسمبر 3مه چې د معلولینو د نړیوالې ورځې سره سمون لري چې د نړۍ د نورو هیوادونو تر څنګ په افغانستان کې هم ولمانځل شوه. د معلولینو د ټولنې مشر سیف الدین نظامی د دغې ورځې لمانځل د معلولینو د یووالي او د هغو ستونزو حل لپاره اړینه وبلله او ویې ویل چې د افغاني ټولنې 2% خلک معلول دي خو دولت ورته پاملرنه نه ده کړې. داشتن یا موجودیت ظرفیت های لازم آموزشی و همچنان عدم انسجام لازم در بین خود معلولین هم یکی از مشکلات عمده است که نمیگذاره تا به مسائل معلولیت توجه جدی صورت بگیره. ما البته از دولت خواهش ما ایست که دولت باید به حساب مشکلات ما را رفع کنه و برای ما زمینه کار مساعد کنه. خواست ما از دولت مشکلات ما ایست که ما چون معلول هستیم هیچ کسی برای ما واقع احترام این چیزی قائل نیست. ما میخواهیم که دولت برای ما زمینه کار مساعد بکنه، نه اینکه برای ما خیرات بده. خیراتشون به خودشون، فقط زمینه کار برای ما مساعد بکنه تا ما بتونیم نه بار دوش جامعه باشیم نه بار دوش خانواده. په همدې حال کې ولسی جرګې د معلولینو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره یې ویلي چې حکومت دې په دې تړاو جدي پاملرنه وکړي. یکی از موافقتنامه‌هایی که در بن تصویب شده بود، یکی از موادش که تا حال تطبیق نشد، تأسیس یک صندوق کمک برای معلولین و ورثه شهدا بود که
باید هم خانواده بین المللی و هم نهادهای دولتی و غیر دولتی در افغانستان این را حمایت میکردند. در افغانستان بیش از 800 هزار نفر معلول و معیوب دارد که یک رقم تکان دهنده را تشکیل میدهد. با گزارش این دفتر در حدود 41% این معلولین زنان و 59% آنها مردان هستند. د درې لسیزو جګړه سیاسي او ټولنیزې ستونزې د دې لامل شوي چې په زیاته کچه معلول او معیوب شي، خو اوس هم د لسو کالو په تیریدو د نړیوالو سرتیرو پښتون هم د ځانمرګو بریدونو د سرک د غاړې په چاودنو کې زیات شمیر عام وګړي معلولیږي. په هیواد کې د ایډز ناروغۍ د تیر کال په پرتله زیاته شوې. د عامې روغتیا سرپرستی وزیر په یوه خبري غونډه کې ویلي چې په کابل کې 1250 کسان په ایډز ناروغۍ اخته دي چې زیاتره برخه یې ځوانان دي. سرایا دلیل د دغې ناروغۍ د زیاتېدو لامل په هیواد کې بېروزګاري، بېسوادي او د څه د پاسه دېرش کلنې جګړه په ګوته کړه. د عامې روغتیا وزارت سرپرست سرایا دلیل وایي چې په هیواد کې زیات شمیر ځوانان او په نشه یي توکو روږدي کسان د ایس په خطرناکه ناروغۍ اخته دي. خو د دغې ناروغۍ د درملنې لپاره تر اوسه افغان دولت تدابیر نه دی نیولی. همداراز نوموړې زیاتوي په روان کال کې د ایس 1250 پیښې د عامې روغتیا په وزارت کې ثبت شوي، څه په اړه یې 8 وقایوي مرکزونه جوړ شوي. در حال حاضر وزارت صحت عامه خدمات وقایوی و تداوی HIV را در 8 ولایت عمده کشور به شمول کابل، غزنی، هرات، کندهار، ننگرهار، کندوز، بلخ و بدخشان از طریق 16 باب مرکز مشوره‌دهی و آزمایش داوطلبانه و 28 باب مرکز عرضه خدمات اولیه و 2 باب مرکز تداوی ایدز در کابل و هرات عرضه می نماید. په همده حال که دول سی جرگه در روغتیایی کمیته مشر دکتر فاروق فایق در یاد ناروغی در زیادوالی اندخمن دی. دیده پا وینات یاد ناروغی در کردوالی به سواده یا به روزگاری زگیده نده. فاکتورهای مساعد در این کشور از قبیل بی سوادی، فقر، سطح پایین آگاهی، موجودیت معتادین زرقی، مرزهای طولانی باز و بدون کنترل، مهاجرت ها و رفت آمد خارجی های جور و ناجور هر روز برای سرایت چایویتس تهدید کننده است. لبل خواب دغه ناروغی اخته کسان له افغان دولت غوښتنه نکوی ترڅو د یاد ناروغی د مخنیوي لپاره په جدي توګه کار پیل کړي، ترڅو یې د کورنۍ نور غړي هم په یاد ناروغی اخته نشي. و بیشترین انتقال این مرض از طریق شریک ساختن سوزن و سرنج مشترک ملوث، شریک ساختن پچکاری های ملوث، از طریق انتقال خون ملوث از مادر به طفل در کشور ما معمولا انتقال می‌یابد. روغتیایی څیړنو ښودلې په ټوله نړۍ کې د ایس په ناروغۍ 3.5 میلیونه کسان اخته دي، چې نیمایی یې ښځې دي. د پوهنې وزیر وایي تر راتلونکو 9 کلو پورې به 15 میلیونه کوچنیان په ښوونځیو کې شامل شي. د پوهنې وزیر فاروق وردګ چې په کابل کې د 14 ښوونځیو په پرانیست غونډه کې چې د 400 میلیونه افغانیو په لګښت د امریکا د متحده ایالاتونو په مرسته د کوچنیانو ملاتړ په موخه جوړ شوی و، وویل چې د کوچنیانو د زیاتوالي سره 300 زره ښوونکو ته هم اړتیا لیدل کیږي. د هیواد د پوهنې وزیر فاروق وردګ د 14 ښوونځیو په پرانسته غونډه کې چې د کابل په ښار کې جوړیږي وویل چې د یادو ښوونځیو په پرانستلو سره به 15 زره صنفونه ولرو او زیات شمیر زده کوونکي به وکولی شي چې د خپلو زده کړو لپاره د عصري ښوونځیو څخه استفاده وکړي. یاد ښوونځي د یونیسف د ادارې او امریکا د متحده ایالاتونو په مالی مرسته جوړیږي. ښاغلی وردګ زیاتوي چې د یادو ښوونځیو لپاره 315 زره ښوونکو ته اړتیا ده. در 9 سال آینده دوستان عزیز، اگر ما بخواهیم که با جهان همردیپ و هم قطار جهان شویم که انشاءالله میشیم، باید ما 16 هزار باب مکتب دیگر را بسازیم. 16 هزار به خاطر 6 هزار مکتب ما امروز فاقد یک ماحول مسئول تعلیمی است و 10 هزار مکتب دیگر را ضرورت داریم. اگر ما میخواهیم که 15 میلیون طفل و نوجوان این وطن در سال 1399 که احصایه ما میگه در سال 1399 نفوس این وطن 44 میلیون میباشد، از این جمله 15 میلیونش در عمر مکتب است. خغلی وردگ هم در راس به نړیوال معرف که در افغانستان گری توب نه هم خبر ورکر او وی ویل چه شپک چلوی که واده په نړیوال سازمان که شامل دی او افغانستان وکولیش ول چه لمره مقام تر لاسه کری. بهرنی خبرونه دست شبه اروز توراندی کیگی؟
اوس هم څو بهرنی خبرونه په ایران کې د برتانیا په خوانی سفیر وای هغه بری چې د برتانیا پر سفارت شوی د ایران حکومت چارواکی په کلاس لري دایامینیک چلکات په وینا ایران له هغو حکومتونو څخه نه دی چې په خپل سر لاریون کوونکو ته اجازه ورکړي تر څو لاریون وکړي له بل پلوه د امریکا د دفاع وزیر له ایران څخه اټومي وسلې د منځنۍ اسیا ته لوی ګواښ بولي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو لوري په سوریه کې د تاوتریخوالي د غندلو څخه ملاتړ اعلان کړ هیلری کلینټن وایي د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا دغه پریکړه لیک په تصویب سره د بشار الاسد د رژیم تیری د رابرسیره کوي د نوموړي په وینا په دې ډول به هغه کسان چې په حساب شي چې له بشري حقونو څخه یې سرغړونه کړې ده د ملګرو ملتونو د بشري حقونو و څلوېښت کسیزه شورا د جمعې په ورځ په جینوا کې هغه پریکړه لیک ته و دېرش موافقې رایې ورکړې چې د عربي ټولنې د امریکا د متحده ایالاتو او اروپایي ټولنې ملاتړ کړی دی روسیه چین او د ملګرو ملتونو د بشري حقونو څلور نورو غړیو پریکړه لیک ته منفي رایه ورکړې ده پنیتا وایي ایران د نړۍ ټولو هیوادونو ته سترګ واخ دی د امریکا د دفاع وزیر لیون پنیتا د جمعې په ورځ د واشنګټن د بروکنیز په موسسه کې د خبرو پر مهال وویل منځنۍ اسیا ته د اټومي ایران پرته هیڅ جدي ګواښ نشته هغه ټینګار وکړ چې د امریکا د ولسمشر بارک اوباما هیڅ داسې نظامي تګلاره د ایران د هستوي فعالیتونو پر وړاندې له نظره نه ده غورځولې د نوموړي په وینا د ایران هر ډول هستوي مرکزونه او احتمالي بریدونه باید وڅېړل شي همداراز یې له اسرایلو وغوښتل تر څو د فلسطین د حکومت سره خبرې اترې وکړي او له خپلو ګاونډیو سره اړیکې ښې کړي په امریکا کې د لومړي ځل لپاره د بیکارۍ کچه له تیرو دوه نیمو کالو راهیسې د 9.0 څخه 8.6% ته رالویدلې ده د راپورونو له مخې په امریکا کې له تیرو دریو میاشتو راهیسې خلکو ته کابو 190,000 نورې کاري فرصتونه برابر شوي چې یاد کاري فرصتونه کیدای شي چې د امریکا د ولسمشر بارک اوباما د دولت ته ګټور وي او د راتلونکي ولسمشر د راتلونکي ولسمشر ټاکنو کې با اوباما د حکومت پر وړاندې د نیوکو کچه راټیټه کړي خو پر دې سربیره په امریکا کې د بیکاری کچه د تیرو لسو کالو په پرتله دوه برابره ده او په میلیونونو کسان پکې بیکاره دي دا و تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مومننه کوم